بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتونکو د پروګرام نن خبر سره زاستاسو قربا فرید الله خان او ما سره په پروګرام کې شریک ملګری دی فیدا محمد عدی کتونکو لومبه خبر بمونګه د صوبې چکم نگران وزیرالحاله د اداغه پرونیو موکف راغله دی چې ویفاق اغه شانتي مرسته نکي څنګه چې د صوبې ضرورتي اغه شانتي وسایل چې دی اغه ورکولکی ناکام شوه دي بار بار نگران وزیر الله چدي خاتون لیکلي دي وفاق ته خو د بجلی چکم خالص منافعده د وب او خاص کر د ګیس او د بجلی رایلټی چدي د تیل او رایلټی چدا اغه پیسې هم نشته دي ورسره د دشتګردي خلاف جنگ کې چکم تعاون وکړي مالی مرسته وا اغه نشته دي نو د اغيغه وجدا چې نن په صوبه کې نه صرف چدي د صحت بلکې ايجوکیشن خاص کر یونیورسيټي چدي کالجونو چدي اغه هم د مالی مشکلاتو سرخکار دي نو فدا دل نړمبه تپوس دا, دا کو چې دی وخت کې د صوبې مالی پوزيشن سره دي وزیر الله ولې په دې مجبور شو چې اغه په ریکارډ د خبرو کې چې ویفاق پختونخوا سره مرسته نکي فدا صاحب لکه تاسو وګورئ نو او ټایم پر ټایم چدي مختلف چکم فلاحي کارونه دي یا منسوبي دي اخو پزه پر ټب باندې باندې دي خدا هیل ته اجهوكيشن ولچدي اوس دغم بنديګي ورسره بي ار ټي سرويس چدي ټایم پر ټایم اغم د پیسو د نشوالي د لاسا وفاق ت بار بار وینا کیږي نو ور کوي حالې سده حل وې فرید صاحب اول خډېر مننه ګوره چکلم بچټ جوړي کی د سوبې نو پای کې ډېر زیات دار و مدار چکمي هغه د وفاق نه چکم فندز ملاوي کی زموږ چکم بقای جات دي د بجلی د کیس د رائلټیز دا مطلب ان اف سي کې چکم زموږ شير زي نو هغه نه ملاویږي او ګوره دا یو دور کې موږ تدام مکمل بقای جات نه دی ملوي شي لکه ما ته خو خپل صحافتي کیریر کې دا نه یا دیږي چې هر څو کلیر شي وي او زموږ د وفاق نه گیلې نه وي دلته چې چا حکومت دي دلته چې یو پولیټیکل پارټي حکومت وي او مکه سیاسي جماعت حکومت وي په مرکز کې نو بیا هم زموږ کې له پاتې شي وي دا په مازی کې هم دا شي وي دا دلتا مخلوط حکومت او د عوامي نېشنل پارټي او په مرکز کې د پيپلس پارټي حکومتو ټیک دا په غاډور کې موږ زمونږیلې دلتا د مسلم ليګ حکومت په مازي کې یا پاتې شوهي ده په مرکز کې د مسلم ليګ حکومت بیا موږ زمونږیلې دلتا د تیري انصاف حکومت په مرکز کې عمران خان وزیر اعظم نو پیام زمونږیلې اوس په نگران هغه کې بتا سول له کده چانګي لږ کړي صحیح چپنېگران حکومت کې ټیک دا چې موږ وایي چې د دې ځمداری داده چې ډي ټوډي افیر نگرانيو کی صاف شفاف غیر جانبدارانه الیکشن د باره د الیکشن کمیشن اف پاکستان مرسته کوي نو هغه نه هټ کې خومنګ پالیسی میټرز تکو غورو هغه فیصلو ته غورو چې داسې فیصلېم کیږي چې هغه صرف د منتخب حکومت مېندټ دی نوبیا ولې وفاقي نگراني حکومت چې د اغا بیا د سوي سره مرسته کولو ته تیار نه ده په دې صورت کې کتا سود وکړي انصاف تیر دورم وګوري په دې مخکمو خبره کړي وا چې د دو دریم یاشتي اخیره کې چې وتن خاګانو پیسې بند او همداسره حالت او ستې په مشکله هغه تنخاګان را برابرې کې تاسو به اټي خبرو کړو د صحت کارت خبره تاسو کړا دا هغه وجوهه تیچې مونږ ته مرکز هغه خپل خپل حقوق نراګي لکه دا نه چې مونږ غنې خیرات کوړو د زموږ عیینی حقوق دي دي د پاره خو اول پکارو چې ټول سیاسي جماعتونه په یوزې وي څوک چې د دلته سیاست کوي او څوک چې لکه دلته بیس دي نه لکه کار پرس جماعتونه شي و جنور کوم د قامی داره یا نېشنل کوم سیاسي جماعتونه دی اغه هم دلتنه وړ خښلی سره الیکشن کړي مطلب دلتنه هم الیکشن کوي د دې سوونه بیا وقار دي چې دا ټول سیاسي جماعتونه په دې باندې یکسو شي Uh, اتفاق جوړ کی او په دغه ټوله سیاسي اختلافات چې کوم دي آیو طرف ته کی دي او بیا د لپاره دا یو داسې جنگو کی چې په کار د دې صوبې ټولي مسلې حل شي د ثرا صرف دانا چې صوبایي حکومت چې د چاومې د کومي سیاسي جماعت وی هغه بلک خو چلےږي دې ته نه دی قتل پکاره دې کې ګور د اول سره چې کوم بره راستړي تړيي معاملاتي د صحت ترانسپورټ Uh, education that told she is una mutasira ke ye usta so gori che 31 arab rupay the insurance company makruza da zumung me kemase hat dik da no da re da wajina sehat card os bi ham utal shway da 10 5 jum de kash pagam zal de pas pag mi ashto ke che da sehat card mu utal ke کله جی وایي سيحت کارت کولوشو کله جی باندې شو وجه صدا پیسې نشتا چې پیسې نه اوس د چې په دې سيحت کارت پنل باندې سمره هم هسپتالونه دي اغي ته ویلی شي وې چې تاسو فوري تور باندې ريجستریشن باندې کئ علاج باندې کئ وځي کوم پرایویت هسپټالونو دي چې کوم د صحت سہولت پروګرام په پینل باندې دي هغه ته ویلی شي چې تاسو هغه مریضان چې د صحت سہولت کارت نه استفاده کول غواړي اته سره فرکي سرکاري هسپټالونو ته اوس په تاسو یو فلو غره یو رش به غره په سرکاري هسپټالونو باندې چې خلکو خیال ده چې سرکاري هسپټالونو کې دشي چې علاج له الگ ارزانې مفتوي یا ارزانې نو ال تم صورتحال تاسو د مخته د هسپټالونو سره صورتحال ده زوائم چې دا حالت ظاهر خبر ادا کا تاسو هیلث شوبه ته غوړي کده এডوকেশন شوبه ته غوړي کده ترانسپورټ شوبه نور دا سي ډېر شوبه دي پیسې ډېر ضرورت دی او پیسې چي سو پورې وفاق مرسته نې کړو د وزیرالا خیبر پختونخوا خبره بالکل ټیک ته چې وفاق اگر انګي دې شوبه سره مرسته نکي چې دا چام حکومت دی په داسې په خبرو کې کنه د سیاسي حکومتونو چې دلته حکومت وي په مرکز کې وي او د تیرو دیر شو کال را سي خو زم وینم چې لکه سیاسي حکومتونه دلته کې متفقہ قراردادونه په دې سمله کې تاسو هم کتلی امام کتلی چې اغه الړی یو قرارداد मंजूर کی متفقې मंजूर کی نه ګنې چې دا یو مایند سیټ دی چې غپ هر حکومت کې کاغنی ګراند دی او کاغه د سیاسي جماعتونو دی او کاغه د صوبې او داس یو مایند سیټ شته په وفاق کې چې اغه د پښتونخوا اغه چې کم رائټس دی نو هغه هر ټیم لکه یو قسم ته د باو ساتي تاسو ګوره د ایم ایم ای دور کې یو جرغم جوړ شویو مصالحاتي جرګه او چې هغه کم 105 ارب روپې چې کم وي د بجلی پدې یو دغم شوی تفاقیرام شوی چې دومره نه دومره خدایي باوجود مغه ریلېز نشوي ور نه کړی شوی نو لکه چې سیاسي ګوندونه یو شي بیا هم ګرن آ... اخګارې چې وفاقي ورکیږي بریسب یو خو تاسو د قرارداد خبرو کړو تاسو خب ته خپه ده چې زمنګ د صوباي اسامبلي د قرارداد حیثیت Hmm. دلته اړیر قراردادونه پیشوی دي اوکه صرف په قراردادونه باندې مسئلے حل کيدي نه نه د قرارداد مطلب د دې چې دا ټول چې لکه قرارداد خو پیشي خدغه ته څوک لکه ویلیونه ور کوي څوک غمنینه ستاسو خبره بالکل ټیک ده چې په وفاق کې داسې بیوروکراسي کې داسې ایلیمنټس د یادې پختنو خلاف د دې صبح خلاف تي خود د وفاقي حکومت د ریاست پاکستان د دا ازمداري ده دا. چې په فدرېشن کې یو يونټ ولې ګیلمان دي ولې بار بار لکه د ملت نه او تاسو په اسمبلی کې نام کتلی کله هم چې سو سو کوم وزیر اعلی دغه خبره و چې تکړه یا وزیر خزانه په اسمبلی کې دغه خبره و چې تکړه نو اپوزيشن طرف نه دغه مخالفت نه دي شوی کړی جرګه خبره شوی دا که د سوبې د آئینی حقوق خبره شوی دا نومون ته ټول په یو پیج باندې ښخاري مون ته ټول یو موټه ښخاري ک کفرس ک پولیس حمله کې موږ ته یو مټخکارې نو دی عملی میدان ته ولین راکوزی دی کفرس ک جرګه جوړه کدی وای چې موږ په اسلام اباد ته لړ شو مارچ وکړو نو مارچ دی وکړنه یو پیغام خو به کم اس کم وفاقي حکومت ته ملو شي چېرې صرف د ولس د ډیماند نه دی صرف د یو سوسیاسي جماعتونو د ډیماند نه دی د ټوله صوبې دیماند دی په دغه کتا سو قتل کبه وفاق چې نه صرف دا چې هغه پیسې کم حق چې د صوبې هغه ودرول دي بلکه تاسو ګوره بجلی او ګیس په ګرمه کې چې دین اوس لکه ننداره د बिजلي غا کپد دومره نه دی دومره دغه نخرج کې چې خدایږي باوجود د دی پی خور پدی د نن علاقو کې چدین لوټشډینګ چدې سولګنټی ترس رسیدلې دي خو بیا که تاسو د ګیس خبرو کینو ګیس د دې سوبې پرودکشن دي او دومره دي چې کوم ماهرین دي اغه وي چې زمنګ د سوبې د انډستری او د ډومیسټک د ضرورت چته دا دا پوره کول شي دا غي باوجود لکه تاسو ګوره ګیس چدینو اختیار چدینو هم وفاق سره دي او د بجلی اختیار او هم بجلی زمنګ پیداور ګیس هم زمنګ پیداور تیل هم زمنګ پیداور اختیار نو د باخیر کم دلته نزی او بم زمونګه دري هايس او د او, او بوخو اډو اغي سمانی نه کنا نو لکه دغه خپګان باخیر کم زیته رسی خدای دې نه کی چې د خفګانه غ زیته ورسی چې کم زیته تلل نه دی پکار نو ګور ستیک هولډرز چې کم دی اغي ته دا خیال ساتل پکار دي چې د دیسوبې هم حقوق د کفرس کړه د دیسوبې نه تاسو د پیدا واري قوت خبرو کړ چې مختلف غلط قدرتي وسایل د سیاحت دی. یو قطه شوبه ده چې هغه ته صرف د نه دي قتل پکار چې دیسوبې ته به فائدې که یو صوبه ترقي کوي نو ټول ملک ترقي کوي نو دا یو صوبه سم ريونیو شي راځي نو الټیمټلی هغه وفاعتږي ګره چې یو صوبه کې امن وي یو صوبه کې ټوريزم ښه پروموت شوی ښه دلته امن وي سکون وي دلته روزګار وي نو چې روزګار مواکې وي او خلکو ته ایس مسلې نه وي د ګیس لوڈ شیدنګ نه دی د बिजلې لوڈ شیدنګ نه نو دا سرمایه‌کار به راځي کنه لا پنجاب نه د انډاستريلست چې کوم دی د ولی دلته ندي دلته ګیس لوډ شېډینګ دی دلته بجلی لوډ شېډینګ دی دلته بتخوري یو لعنت دی دا حقیقتونه دي د امن او مان سرته هالا غره نه دي چې څوک دلته سرمایه‌کاري او کی نو دا هغه شی زونه دي چې د ټولو ته قتل پکار دي دا مسلې چې نه حل شوي نو بې روزګاری بنځهاتی کی غربت بنځهاتی کی دا مسلې بنځهاتی کی امن او مان مسلې په دې جوړي حکم زکه فدا کم زکه چې صوبایي حکومت یو ګام پورته کړی نو اون پکه وفاق خنډونه چولی دي لکه ملک آن 3 چې کله د غکیدو نو به سيمي گاور د پروډکشن نو صوبایي حکومت د غکچدي سره مونږ یو انډستریال زون غکو جوړو او هغه ته وړیر په ارزان نرخ باندې <تصفح> خو هغه هغه پلان چې دی هغه ایمپلیمنٹ نشلو او د وفاق له خوا نه عمر خندونو چې هغه بجلی چې د نېشنل ګریډ ته لاړل خود صوبي خلکو ته ایس قسمه ریلیف ملون شو بل نه اوس جمره روان دي او د وفاقي ادارې گورنر سو سوزاله د سوېګیس والا افیشل چي دی غیر وغختل د बिजلې والا خو دګیس دا پريشر داسي کم کی چې لکه سهار کې د ناشته تیارو لوکي مسلې او بیا د شپې هم مسلې او اوس چې موږ راغلو دا نورم کمي دا د مسلې بنورم زیاتې ګور اتلسم ايني ترميم لاندې ډېر زیات حقوق د شوبه ته ملاوي شوي دي داسې کوم د مالکان د پاور پروجیکټ خبرو کړه نزار خبر ده زیاتې د عین هم خلاف ورزیده او پکارده چې وفاق وګوري هغه اليمنت وګوري چې هغه سوب کې چې رکاوټونه په منسکی ودري او داسوباده خپل حقوق نه محروم ساتي نو دا حکومت کته مہرومه ساته سیاسی بنیادونو باندې نو دا یو بیل ځانته یو بحث ته خو زه هم چې کبه وفاق کده یو سیاسی جماعت حکومت یو دلته د بل سیاسی جماعت حکومت یو سیاسی جماعت حکومت تنه دي قتل پکار د دې ولستک قتل پکار چې د دې ولس د دې عوام د خپل سکیورټی فورس سره شان بشانه څمره قربانیان ورکوړي دا د په دې یو بلست غټه مسله روانه ده مخته اوس دو एफसी او د انټرميديټ چکم رزلټ راغلو په کالجونو کې په یونیسټوکو اغه مرګونجیش نشته دي خاص کر د پیخور په د پیخور د خلکو د لپاره په یونیسټوکو زین نه نشته دي او ډیر زیات ماشومان دا سیده چې اغه مجبور رکیږي یا مجبور کړي شي وي دي چې اغه پرایویټ ادارو ته لاړ شي او ډیر درن فیس 70000 او 80000 روپیا د یو یو سيمستر ور کوي پدې کې اچانک حکومت د غو کوجه هر کالج کې شته نو غو 20 کلاسونه ریسورس شتدي نه تنخګانی پورې کیږي نه الټ سټاف هم نشته دي او دا غي به ووجدوم په کالج سکي نو سپلنینګ هم نشته دي د سرکه ای এডوকেশন د صبایي نگران حکومت سره خو د سره د یوې پیسې پلنینګ نشته دي نو سبکه کیږي دا شומان میچرتسي تاسو فرید صف د پیخور خبرو کړو د مردوم شماري جنو شو د پیخور آبادی په کاغذونو کې 44 45 لاک وا ها خوپ دې خراب باندې د ټولي سبب بوجته دلته افغان مهاجرین د دلته تقریبا اتیا لکونه زیات خلکو شيږي اوسکو کې دې شنو رمزيات شي وی دا خلک ته پریکار باندې نشته هر سړی دلته رازي روزګار لپاره هر سړی دلته رازي د بچو د سبخت لپاره ٹھیک ده نو ظاهره خبره ده په کالجونو باندې په سکولونو باندې په مستیانو باندې به بوجي او بیا د پرایویټ چکومتاليمي ادارې ته د دې کاروبار ورستر ورزه زیاتېږي ورستر ورزه د هر دو میاشتې شپږ میاشتې پس پروفیسونو کې زیاتې او مختلف بهانو سره د فیسونو صرف دانه چې منټلی او فیس ته و هغه به ته نو وصول شي او بس په مختلف بهانو سره لکه پزرګاو رو په لکونو روپیه دی وصولي او دا خلک مجبور دي په د چا د لکوس مثال په تور باندې په مالاکند کې یا په هزارا کې یا په ډیر اسماعیل خان بنو کې یونیورسټي دا الته هغه رنگه فسیلیټیز انشاء پرنيوستي نه کوي yeah. نو دی کوشش دی چې په خبرتاره شي په هور کې کسرکاري ادارې کې ورته اډمیشن ملونې شي نو دی مجبور دي چې پرایویټ هغه ته بسی yeah. کدونکو مسلې ډېری دي خاص کر د سوکاله وشو چې د صحت او د تعلیم ډېره زیات مسلې شي خو وسره وسره د وفاقي حکومت د لاندې کمې ادارې دی بجلی او سویګیس هغه هم د عوامو په مشکلاتو کې اضافه کړی د یو طرفه بدنينه خو بل طرفه د سویګیس خاص کر چې د هر کور ضرورت ته د اغه مشکلاتي د बिजلي لوډ شډنګ ورس تر وځ سي واقعي داوي داكيږي چې बिजلي چوري ختم شولا کونډا کلچر ختم شولو خدایي په وجودم چې کونډا کلچر ختم شو نو بیا د لوډ شډنګ 16 غنټه جواز نه جوړيږي ضرورت د دې خبره دي چې ویفاق سره مضبوطه خبره وکړي چې د سوبې کوم حقوق دي او هغه سوبې ته ورکی وسایل چې دي هغه او مغه بنیاټ باندې تقسیم شي کوم چې د دې سوبې د خلکو حرکت ته سمره مشکلات سره چې د دې صبحی خلک لګیا دي په مختی که دوی کو د خبرې سره دا پروګرام وخت په ختمې دیو اجازه تر کې د لا پمن